داغي نه بعد حدیث ته ماشنا حدیث ته او پدی کی ګوره د الله ګیله ذکر شوی ده چې الله ګیله کړی ده داغ مسلمان نه چې هغه د بل مسلمان ته پوس نه دی کړی کله پرې دنیا کې پرې مخلوقاتو کې ولله المثل الاعلى لکه چې مثال پدې مخلوقاتو کې چې موږ ته ډېر درون او قدرمنې نو موږ ګیلې ته نه پرېږدو چې ګیله وکړي نو یو سړی الله ته ګیله کوي ګوره هغه ګیله څه ده واوره وعن ابي هريره رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبره کړې إن الله تعالى يقول يوم القيامة الله بدا قيامة بورز ذا خبرك يا ابن آدم ايد آدم بچيا زبي مارشي وما فلم تعودني تزما تقوش نوكري مرضت فلم تعودني زبي مارشي وما تزما تقوش نوكري عربتي يا ربي كيف أعودك وأنت رب العالمين يلا ما بستا سنك تقوش كده وتخو رب العالمين يعني بتاخو بمارين رايزي نما بتقوش تا سنك كده اللبتي أما علمت أن عبدي فلانا مرض تاتا دا پتنشتی زما پلانے بند بیمار شیو فلم تعودو تے بیمار پرسی لنوی تلے اما علمتا انکا لو عدتہو لوجدتنی عندہو تاتا دا پتنشتی کتا دا غب بیمار پرسی لورگلے وے زب دالتا مومل ہے وے زب دالتا مندلے وے یعنی چی تالتا ورگلے وے زما رزا با دی مندلے وے زب دلت مندلی وی یعنی زد دیر زیاد نیجدی اما بیمارتن زب دن رازی شیوی ما بدل اجرون در کرده یا ابن آدم اید آدم بچیا استطعمتک فلم تطعمنی اید آدم بچیا ما دن خوراک اختلو تا خوراک رانکو مالا حبوتی یا ربی کیف اطعمک و انت رب العالمین یا اللہ تعالی سن خوراک در کم اطعم رب العالمینی استو خوراک تو ضرورت نیشی تاکو نورو لی خوراک ورکی تاکو نورو لی ریزق ورکی اللہ بوتوی اما علمتا انہ استطعمک عبدی فلان فلم تطعیمو تا تا پتہ نیشتی ولی اگا پلانی بندز اما استان خوراک اختلو تاولا نور کرنے اما علمتا انکا لو اطعمتہو لوجدت ذالک اندی کتا اگلا خوراک ورکرد اگا بیدن دلتا مندلے ویدن ماسل اگا جنون بدی مندلے يا ابن آدم استسقيتك فلم تسقني يا إيه آدم بجيا وبمي دنا غختلي وتامالا نيراكلي يا ربي كيف أسقيك وأنت رب العالمين يا إيه زمان ربا تعالى بس سنقو بدركم تخو رب العالمين تخو ديتو زورتنا لري استسقاك عبدي فلان فلم تسقي أما علمت أنك لو سقيته وجدت ذلك عندي پلانی بنده زمانتان او با گختلی وی وقتی تاورا نیو ورکڑی که داگه او با دی ورکڑی واقعا باید نندلت بندلی وی دا حدیث من مسلم را وڑای و دیکی گیله زیکر دید اللہ سبحانه و تعالی داگه مؤمن و مسلمان نه چاگه دخپل مسلمان رور تپوس نکی دا خوال نورزی دا غریب خیال نساتی سوکت خوراک و سخاک و گواری دول نور کی دا غوی نگیره دی حدیث کی تیزی ورکول دی طرف تا چی مسلمان بیمار شی نو تپوس لیزا او معمولی خبر ندا سوتوی اللہ اما علمت انکا لو عدته لوجدتنی عنده کتل اقوال تلوی تپوس لیزا بگلت مندلی دا معمولی خبر کتاسو دی بیماران و تپوسون للاڑی علت با اللہ مومی علت با در تعلامی لوش او من که هر یو دا کوشش که و دا محنت که جمال اللہ اومده دا اللہ رضا میو گتنه اجرون و صحبون را تمیلو شو او دا اولوی لارده